هغه خواشکانې کله ونخلو کله څه وخو چپکا ولې عاشقان نه یي زړه عاشقان ولې نه زه به زړه مړه شم ولې مړه کې ځان خزه چې دواړه ځان ولو زه ته یې وله زه یې وله والله ولې زه ولې ولم ته وله ځان خزو کې دومره زړه درته په ایمان ځان دسه ولم ځه ایمان مې دته تېر کړو نه ته ما ته ولې ته ما ته ایمان وکړې زه ځان نه ولې ولم ما د څوک ولې خو زه ځان نه ولم چې څوک تا ولې نو بیا پکې پاتې ته شو دواړه ځان ولو چې ریکارډ اسې نه هم زه ریکارډ پسې ګرځم ټیک ټاک کې مې ډېر ریکارډ جوړ کړو داسې ځان له ریکارډ جوړو څه خوند به وکړي چې زاړه عاشقانو ځان ایستلی پراته دي قبرونه زمونږ ځای کې یو بوډا بوډۍ یو که نه سندل هغه بوډۍ مړه شوله بوډۍ مړه شوله یاره چې لږ پیم وشو که نه نو پټي ته لاړه هغه نوسی پسې لاړه پټي ته لاړه نوسی ورته وویل ویل نیا مې مړه شوله بی مړه شوله که نه نو هلته هغه خاوند و بوډا پس هغه داسې بوټي سه تاکیا وویل ستا غم مړ شو په یوې ورځ بند دي دومره مینه یوه خپل منځ کې بیا به څه کېږي خبرې په مطلب پوه شوې نه ما دا چې ښه غوړه ډکه کړو کنه صرف دوه کال توس پکې واچو مننه زړګه ژوندی اوسې او دا خو ډېر وخت بعد راغلی یار ډېره مننه یار الله دې آباد لره تیس لیول درته چې پچا پانچ هزار لیټر درکړي چې زه ومنم چې او رښتیا څوک درته راغلی دي راغلی دی یار دا خو ما سره راځي ملګری دي کله کله نه فارغ نه یي نو راځي زه نه منم چې فارغ وي که نه ورته سپورټ ته وکړي که یې سپورټ ګوره نه سنګل کې شپږ اووه سوه بیس تل بس دی بس دومره ډېر دی که نه زموږ دپاره دا اووه سوه هم ډېر دي ما ښه بس صحیح دی به اووه سوه باندې تا ته ډېر دي چې به دې باندې پنشمنټ کوې صبر وکړه چې ډبل خو راشي که نه ما را ایسار کړی چې ډبل کې وله ډبل سینډر خو دا شی نه ګوري چې ډبل دغه سنګل دغه خو ولي بیا ما ته پته ده ته پې ځان اوس خمیره کوې نور دې څه مطلب نه شته وی ولا زړګه پلی کړه ورته زما درته اجازه دی چې سنګل کې ورته پلی کړه پنځه زره ورته پلی کړه ورته زړګه ور بچا درې زره دی پنځه زره ده پلی کړې او بیا ورته ووایه چې بیا ورته وښوایه چې اوده نه تختي دلته نه ځکه چې بیا دوی تختي میچونه د دوه درې ورځې وګټې چې زه وګورم دا میچ یو نه چې یو میچ وګټې بیا دا وی تختي نه تختي یار د خدای نیک بخت څوک هم مانه نه تختي ته ولې ګډه وډه ګړېږي زما سینډرانو پسې اوس زه خو تا ته ګړېږم زه تا سینډرانو ته خو نه ګړېږم پنځه زره ورته پوره کړه زړګه پنځه زره ورته پوره کړه دای ته لږ ځان وښیه ډېره بدماشي راخستې ده تولی که ظالم ما سل پلانګان دی پلانګان زمری را سا ناستی پټ پټ را سا دی پنځه زره خو پوره شو جافلا دی نه منم خا جافلا و نه کی مړه ما سره څوک دی جافلا و کی زما د شکل ته وګوره د جافلې ته وګوره ولې نشته ده سما ته پته ده څوک دوسه شته کتا ما ته څوک راوستل دلته کس किसी को अगर तुमने भेजा है तो बताओ ऐसे तो इधर कोई भी नहीं है बाजा कही में गोरे जापला दे ना माना मा गोरे कुलती मो वाला जापला के दे उकड़ा वाला परिश्रमन बता के सच्चे माता जापला होगी स्टार्स था माता पता था सही
مونږ په کوترانه کې اوس د سکتر راغلی نه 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 اوس ما درته وویل چې 5000 لیټ راکړه ستا سینډر صرف 5000 لیټ راکړو په کارو چا کې درته 1000 لیټ راکړو خو بس سب ورته وویل 5000 نه ده خدای دې تیس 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 لیول ګرځوي او 5000 روپۍ دا سه 5000 لیټ ازا سعید ازا پرشمن وکا وایا ګډ وډ مو وایا سینډر تا ګوره ګډ وډ مو وایا به دماغ خرابې خدای څه چالو وکا کان چې هغه ځکه هغه کورسای باندې نه غ نه پوهېږم زړګا په کامنټ باندې الله دې الله باد دار زړګا خوشاله اوس کورسای باندې نه غ کې کورسای باندې نه غ کې دویم تاویګا دریم کینا پاتہ شل پیر یار خو زتا تم را ګران پنیشمنت نه دی سو کما دا ګران دی دا ګران دی مال چې راکه غ ګران نه ما خوب راځي ته ما ته دا پنیشمنت نه راکه نو ولا مینه تا پرې دا چې لک خوب دی وو تخت راغلې دا وګړه نه استه دا وخت کیا بات ہے تیرا والله پورا ځان را والا سوای سیاي پورا ځان را والا پورا چپشا پورا ځان را والا پورا پورا کیا بات ہے تیرا دو څومره غټه پنسي دی خړی نا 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 ته سجدا مې تا ولا دوالي نامین مې تا نه دی وایته پدې کا لاندې صحیح کې د کوزا و چکلک یپ ڈبل ایک ڈبل وہ دینا کو کہنا سے مرے شکیل ما درتا لس غو کو لس دی کا 15 میں ورتو کو والله چیز ما نیٹ ولاڑو بس میں دی نو ما اس کڑی واس ستان نیٹ لاڑو گائز بی 40 مار نور کو پوی دا ستان نور ورو ما مینوال پوی دی ہا ڈبل ٹیپ کوئی دستان نه دې کړې والله څه وکړای واکا پنیشمنت مانا نه زړه ټاپل شکی لای دې خبره ما کو پنیشمنت مې درته کړه د علی خان خان نه ما علی خان چې ته دې کړه دې پنیشمنت مړه پنیشمنت سیدا کاو به تر ته مانا مرګ رښتیا وایم شکی لای رښتیا ګریچنګ ګریچنګ مارا ته کو پنیشمنت مې درته کړه دا ډبل کې پلی کا زړګا ډبل کې درنه لاړو کنه تاسو سندر درنه لاړو کنه نہ دے ناستے دے رہا تھا علی خان اپلے کر لیں گے ماما نہ دے تلے دات سا دے دے سار کی ناستے ڈبل کی پلے نکا وہ دو لی کرن تا تا خولی نبیا آ غریب سر بو ختمی شی وہ تو شلا زرا لی ڈرا کا چمو ہوا ہے جو آو شرط دالا ہم سپورٹ کی گی او دوی غریب نارم دوی غریب نارم مشکل سره راتیس لیول کړای ته پاته شتا دوی خوسته یې خلکو ته ډیر مشکل سره دوی پورا کوي تیس لیول ته دیا دا خدای نه یک بخت دا صحیح لیول می ولو والا نه دی نه د گیمونو والا دی گیفتار دی ته والے نه پویږي او دا غوایم کنه چې دا دوی ډیر مشکل سره پورا کوي دوی ډیر غریب غریب سره تیس لیول ته رسېږي څنګه غریب ایسا غا ویډیو مې د خوغه نه دخې جاولې اوس ته نه پوهېږې زه پوهېږم ته غلا شه وعلیکم السلام ته څنګه ورسته دای دو خو ما ساده خدای دې خاکه پنیشمنت دی ونه کو سړی دې سپا کورانه لا نه نه دا هغه لا نه ډو هغه او تښتېدلو لاړو او تخت دې والله چې لاړ رانه او تو نه تخت دې لاړ او تخت دې لوګه سره پرچی ما ته پته دې دا صرف د مرا د غولېډ ورکوای شي دا نور نه شپلې کوي پرچیزینګ وته نه ختميږي خدای دې خکا غا پرچیزینګ والا ختمي دوه والا نه دي ما څه چې کم سړې هغه سره پرچیزینګ مرجیزینګ دې نه ختميږي ولې نه ختميږي دا چا چل
څه چل دی ولې بندوي پرشمنت بارندي کې نه نت مې باندې کې پتا نشته څه چل دی نت نه باندې کې تخپل لاس سره دا پسر شاته لاړ شي نه نه لا کوزي کم کرا جاس پی ور پرې دم به تی لری کم به سوي شي خاجي لاس کوي مالت ما دې موبایل کې ما تا کار پارخته یار چې کله هم نوی موبایل نه روشي کنه به زور موبایل نو کې فرق راځي ازا کنه مال یو 15 موبایل والا کنه الله زه درته وایم د شکل ته دی وګوره زه خپله ناسته یم نن مې دغه خبره کوله چې ما سر ما خو به ویل چې څنګه 15 راشي زه به اول اخلم نو مونږ واس کې چرته دی چې مونږ 15 والو ازا دغه پورفین ما نه راته سیشا دا پورتین موبایل مال را کا ځه خاجی بیا بیا چې شه خو موبایل را کنو بیا پڅ کو نو تعالی در کومه زه ساو کوم نو تاسو نن 15 علی کنه زه ما په خبره پوی نه شلتا اها پوی شو ما تاسو وای چې زه به په لاله مواد نه خښ ا مول چې مونږ دمره ښه قسمتونه چې زه درته والم اول په څو دی 15 په څو دی په پاکستان کې په 8 لاک باندې دی او دلته په څو دی په 5000 7000 ریال والا مړه دا یو مرګري د لاس نه خا ده کوم دا نه بدلو ستا ستا واشین تاسو را اگر سی بکې کمای یو میاشت 2000 ګټه 2000 4000 5000 6000 7000 تب وہ سلون میں اچھے پیسے گٹے بیا تب موبائل اخستا ہے شف موبائل نر خو پرے دوا ما ون وچک میرا وانا شی زما لنگے سڑے ما را بے ولی بے را او بے لگی نو تب موبائل باندې سکے اول خو تا یہ چیز ما لنگ یم خو چلو خزی شوق لرو تو خو ما لنگ سڑائی بتا ولی موبائل نو شوق لرے آسی تر بورانو ته چې مې مخ کې جب کې خې او د سپسی ګرځم شوق نه لرم خو دوی ته ځان خې ولی ولی او کن چې کم خلک په ما سوازی او غوتی دی مخی تک دم تا نه به څوک سوازی شکل ای آسی زن نخبر ما نه دمرا دنیا سوازی قسم ده کنا چه گور خلکو اخسته تا چه خبره تا که صدی جتا نه خلک سوازی ما سه چې لږ ښه شوي نه که نه بس وایي چې بس دا پې مړ کوتي وایلو تا سره دا څه شي تا ما تا نه ولې خلاص وځي واجه واجه دا ده چې دا ولې مطلب دا دی ما هغسې لړلی تپلی ولې نه ګرځي ورته ووایه چې لړلی تپلی خو زه اوس ګرځم ما نه خو ټینګي ډینګي مچر رانه جوړ د چرګ رانه جوړ نو اس کو میں پریج دو نور سورا خیران در توزان و حکم نا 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 مانو وہ سٹی